تو خو چې عمله خو چې خو نو کې خو نو خو تو خو تو خو چې عمله خو چې کې خو نو خو نو زمنګ نه خو پکې تاسو خو نو نه کې خو نو خو تو خو چې عمله خو چې کې خو نو خو نو زمنګ نه پکې تاسو خو نو نه کې نو خو او دا خو حسن خان دی او دا خو رضوان خان دی خو نو خو او په شپې په درې بجې خو موږ خو د خو نو خو یو او ور خو دی خو بل خو نو خو کو په نخترو ور خو دی بل خو نو خو کو او په نخترو باندې ور خو دی خو بل نه خو کو او واری به په وشه مړ خو بنو کې نو خو کینه.